بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه شیف دلدار تاسو ګورئ ډی آر کی فوډ چینل نن زمونږ ریسیپی ده پشاوري چکن کڑایی پشاوري چکن کڑایی د جوړولو ډیر اسانه طریقه له موږ سره اوسئ ویډیو تر اخره وګورئ نو راځئ چې لاړ شو د جوړولو په طرف بسم الله الرحمن الرحیم غوړي یو پیاله چرګ غوښه دوه کیلو ښه به یې مکس کړئ دا به ښه په غوړیو کې سور کړئ چې تر څو وینه پکې پاتې نشي او رنګ یې هم چینج شي مالګه درې قاشقې د غذا مالګې نه بعد به یې هم ښه مکس کړئ تاسو کولی شئ په دغه وخت کې هوږه او ادرک هم مکس کړئ او هم د سره زمونږ چینل ډی آر کی فوډ سبسکرایب کړئ چې تر څو نورې نوې ویډیوګانې تاسو ته هم په وخت ورسیږي اوس زمونږ چرګ تیار شو د رومي اچولو دپاره رومي اته یا اووه دانې رومیان هم موږ پکې مکس کړل او اوس به د 15 دقو دپاره به یې سر بند کړو چې تر څو رومیان نرم شي یو دفعه به یې وګورو مکس به کړو بیا به هم سر بند کړو چې تر څو رومیان ښه نرم شي او پوستکی ترې نه جدا شي اوس رومیان نرم شول پوستکی به ترې لرې کړو او شنه مرچ شپږ دانې موږ پکې اضافه کړل تاسو کولی شئ چې خپل ټیسټ سره زیات او کم مرچ استعمال کړئ مونږه لږ زره کړایي کې ساس زیات که ځکه زمونږ ساس زیات پکار ده تاسو کولی شئ رومیان کم هم استعمال کړئ یا دنه زیات هم استعمال ښه به یې مکس کړئ چې تر څو د رومیانو اوبه ختمې شي همده سره زمونږ نننۍ ریسیپي پای ته ورسېدله چکن پشاوري چکن کړایي تیاره شوه ما ته راکړئ اجازت بیا به ګورو ان شاء الله د یو نوې ریسیپی سره او ستاسو نه هم ډیره مننه چې زمونږه ویډیو هم تر اخره وکتله او ښه وخت ولرئ د الله په امان